أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم. شبار سم رکو سر نے شروع کی گی، آیت نمبر 243. رست آیتوں کی ذکر د مطلق متعلق راغر جکم زنانت طلاق ملوشی نحغید پارا متعا یعنی دنف سامان ورکولی جامع پیزار وغیرہ یا نقدیت او دغرنگ یو کال پور دے ساتل چیدن اغا وسیعت تیو کی خواندو نفرمائی چی دغی عدت کے ہر انسان لپکار جب دے کی پزنانہ بانے حس قسم تنگی پریشانی اغرا نولی او دغرنگ دا مہر پہ اعتبار سرا او دا متعی چی کم سامان اور کی داغی پہ اعتبار سر پائی کی حس قسم نقصان را نولی او خپل اخرت تے ہر انسان خپل مہی تکی دی چی مالم اللہ جل جلالہ مال و جان را کڑے دے حسن چی دانان اللہ پاک واخلی دغرنگ ترغیب دے چی خپل مال او جان دا اللہ جل جلالہ پلارا کی دا اولا گوے او گتاسو ہر سم رزان بچکول غواڑے چی اللہ جل جلالہ طرف سا مقدر وی آقا بتاسو دا ملاوی گی جو انسان خپل ځان بچ کول غواړي چې زه به د مرګ نه بچ شمه نو داسې نه ده. د هغې متعلق په لومبني آیت کې واقعیت چې دغه ذکر کړې ده، الم تر الی الذین خرجوا من دیارهم، دینه مراد بنی اسرائیل دی. فرمای دو واقعیت چې نو بیانېږي، یا خو دا چې دا قوم عمالقه سره دوی ته د جنگ دپاره وویل شو، دوی د هغې په ځای باندې ځنګل ته چې دنغه وتښتېدل، ځکه چې قوم عمالقه ده د قوم عاد په اولاد کې دي. دا ډېر مضبوط چې دن قوم و او د قداور و ښه جسامت والو ډېر مضبوط قد یې و، ښه جسمونه هم ښه و. دارن چې دن اسلحه وغیره ورسره هم زیات و، مال ورسره هم زیات و او تعداد کې هم سیوا و. نو د هغې نه دوی وتښتېدل، د جنګ په ځای باندې ځنګل ته لاړلو. یا دویم صورت دا دی چې وبا طاعون راغی، د هغې وبا په وجه باندې دی د هغې علاقې نه هغه وتښتل ووتلو، نو مرګ نه چې دن ځان